چی شدی؟ چی شو دارفات؟ دا وقتان دی بای ساختگی دی فیک دی فیک تا دی ریال دی دا گورا نا دسی دسی دا کشی با ریال دسی تا دی ماشاءاللہ نا تا ادا دسی تی دسی پہلا وقتان کشکا جی دو نوزی کا نوزی زیده تا بے کشکو کشکا وقتان دی کشکا دسی خسی کشکا دا سی نچی سوقے سارونی زیر بای سوقے نا وقتان دی دسی کشکا دسی کا دسی ها وشم یای نا دسی خوزم کولش ما او نه دی سام کنه دسی ده ونی سه دسی کا دسی کا دسی ونی سه خدای دسی ده دسی غر کا کنه که ټول سر خو پسې خوځېږي کنه نور څومره کش کم نه دی الحمدلله اوریجنال دی سلیمان تکه کا اوی بیا چاکو لگو نه خوله پیور ما ته که د وای وای چې ته درې خزی لري درې یو بلم کوم ته څلورمه شه کنه زلی ونه چوب شه بیا دی اچوم ما سر سم ز ز واده نه کوم چیته می خوزم اچې ما جوړې استکوم دی بیا مې چې در سره ناراضم به قاریغه ما او تا کوم قرشته من به د خپل وای قرض جب کې واچم وای زه ته د موټر کې والی ناستې کور نه لري شکم کور لارم دار لارم ملمه لارم کی جاوال لارم خر لارم مرد لارم بس دلته خوند را گئی چی ناستی کار هم لري آو کنه بچا لایک کنین گایز دا زما کسان ول نه لایک کوي سوال ته شکر چی شی نه لایک کین زتی څه خبر يم دلته خو زما کسان زما سر لناس سما هیڅ څوک لایک نه کوي شما چرا لایک نمی کنین؟ من هم فهمیدم اصلا هنیما با چرا سلام لایک نمی علیکم سلام کنم سلیمان ایر آسان نتم گیر آسان نه ولی څه چل ده بده وش ولی میسته کې قاریږي او دته ما ته کنځا کوي ولی ته دې سره راغلي زړه مې د خپل لایف مې ګایس دلش دلم دلم څوک دلم د تکنځلې کوي لایف ای مې تکنځلې کوي لایف ای مې کار وای چې تاسو زما ته ناستې مزه ستاسو د مینې وګه چې دا تکنځلې کوي خو ځکه نه نو ماته څه وای وای شو سلام علیکم سلام او زه دومره په سر باندې یو څرمن لرم وای شو او به ګیر لګاو دا خبره نشته ما ده ته نه دی ویل چې راشه مال الله پل نه چاته ویم چې مال الله پل خارېږي ته به چې زه ستا ته کار نه وګه یم دلته ستا کار ته ناستې ما ساری وخت ځه سمګړېږي بلکې کنځل تا چا تا ته څوک کوي نو دومره دی نرشي تاله دی د لایب نه دی هغه کې مونږه کاته کې اول ورځ دره باندې په سوالونو ځان پالو کو نن راته وای قاریګم نو ته ولې زستا کار تلته ناستې مننه سلام علیکم سلام او چې څوک تا ته وای چې لایب اوسه مرازه کنه تا غل لاړ شه هغه ته وای ز ته تا سره لایب راځم مننه زه درته زړه درلېږم مننه نه نه زه دلته قارونو مارونو والا نه یم ګیر لګوه ګیټ اوټ خپل خره والا پوه شوي زه دلته ګپ نه راځم او چې تا ته څوک وایي چې د سم مرازه لایب کنه هغه څه لایب راځه زه دلته ګوره د چا منم هم نه زه خپله کوم خپله عشق کې ګرځم نیخ پکې ګرځم په دې لایب مننه سلام علیکم سلام ټولو ته سلام تا ته قاریږي زه د ته قاریږم ولې ته زما مور چې ته راته قاریږي سلام علیکم سلام مننه احمده ناوخته دی بیا خیر سه ساری ګپ لګو انشاءالله بیا به د ترنګ وکړم د خیره سه دلته ماته یو پښتانه ټول یو شانتی دي قاریږم ځان را باندې پوره کوي قاریږي راته خو ده ځان را باندې دلته وایه ما سره ډویټ وکه پالو مې کوم او هلته راته وایه کنځلې چې زه تا سره راغلی یم لایب کنځلې راته کوي راکشه خدای دې ودا تېره کوي مخلکه ده تبرګي سلام علیکم سلام ټولو ته سلام مننه نه زه هغه شی نه کوم زړګه زما دلته خپله مرضي ده خپله خوښه مې ده خپله مرضي مې ده خپل عشق کې ګرځم سلام علیکم سلام څوک دته قاریږي څوک به دته نه قاریږي څوک به څه کوي څوک به څه کوي ګیټ اوټ ګیر لګوه مخله ورځه سلام.